سبحانه وتعالی په سپېڅلي نامه چې ډېر مهربان او رحم کوونکی دی. ملګرو، نن به در سره په تقریبا دوه موضوع خبرې کوم. هغه ما تقریبا په دې پاس عنوان یا متن کې مې هم لیکلي دي او څه ویډیوګانې را سره دي، هغه به در سره هم د دې په اړه شریکوم. د کونړ نه، کونړ کې چې هغه یاسین تیره ورځ شهید شوی و، د هغې په اړوند څه معلومات دي ما سره به هم در سره شریکوم. بیا دغه یوه بله ویدیو ده د تالاشۍ په اړوند باندې، په هغې باندې یو ورور څه تبصره کړې ده، د هغې هغه ویدیو هم در سره شریکوم. بیا به سره زه خپل نظر هم شریکوم. خو دغه د کونړ کې دا پرون چې یاسین شهید شوی و، دې په اړوند په دې فیسبوک کې مختلف قسم معلومات او خبرونه خپرېدل. ما ځکه نه غوښتل چې راسن پرې زه تبصره وکړم یا زه پرې کوم خبرې وکړم، نو بیا دې خاطر باندې ما کونړ کې د ځینو ملګرو سره اړیکه ونیوله، د هغه صحیح معلومات مې ځان ته معلومول چې بیا صحیح خبره سره کوي، باید هغه خبر لږ صحیح راشي، ځکه همداسې یو نه بل ته غلط معلومات باید موږ وړاندې نه کړو. نو بیا ما چې هغې پوښتنه وکړه، لکه پرون ډېر زیات ملګرو دا ویلې چې میوزیک او موټر کې دوی میوزیک غوو شګل تتل، نو په لاره کې لکه میوزیک طالبانو دا شهید کړو. هغه داسې نه وه، دغه زمونږ د ملګري له نظره او د هغې د معلوماتو په بنا باندې داسې و چې پرون دوی چې کله واده خلاص شوی و، بیا دوی به داسې یو دغه دلته جوړ شوی دی چې ملګري بیا دغه ته یو ځای کېږي او شګل طرف ته ځي. شګل ډېره یوه سرسبزه سیمه ده د کونړ، وای هلته ځي. نو بیا دوی پرون چې شګل ته تله، وای په لاره کې دوه طالبان روان و چې یو مخکې به و یو بل خنشا ته و. د دوی چې هغه کومو موټرو کې و، یو موټر به د بل نه مخکې کېدو، دا د طالب دا څنګل یې د دوی د موټر د شیشې سره لګېدلی وه. نو شاته چې کوم بل طالب روان و، دې په خاطر باندې چې دغه خپل مشر دا چې دی لږ مخکې روان و، چې دې ته ځان ډېر زیات داسې وفادار او ښه سړی معرفي کړي، نو د هغې هغه څنګه خوږه شوه. نو سندواره دې په دغه موټر کې چې څه کسان ناست وو، په هغې باندې ډزې کړې وې، چې په هغې کې یو دا یاسین چې دی دا پکې شهید شوی و، یو بل پکې زخمي شوی و. زما مقصد دا و، بیا ما پوښتنه وکړه، ځکه چې دا کار خو دوی وکړو چې هغه کسان لکه بیا د طالبانو نیولي دي چې سزا ورته ورکړي او که نه. نو بیا هغې راته ویلې چې هغه کسان چې دي هغه دواړه نیولي دي او هغه سرنوالۍ ته یې نه محکمې ته وړاندې کړي وو. هغه وای اول خو منکر و او همدغه د میوزیک خبره کوله، ځکه چې طالبان هم په دې دوکه کې یا سرنوالۍ په دې دوکه کې چې دوی ګډېدله او موسیقي اورېدله او موږ په ډزې وکړې. خو اصلا که دغه سیمې خو دوی ته خو داق نه و چې لکه یو سړی اوس موسیقي اوري او څوک په ډزې وکړي، بیا خو بیخي نور هم غټه باید دې ته سزا ورکړی شي. او که چېرته ګډېدل هم دوی ته دا نه جوړېدل، ځکه هغه په واز او نصیحت باندې خلک پوهېږي، نه دا چې یو چا موسیقي واورېدل او ته پرې ډز وکړه او دې په خاطر باندې چې څه کې ته موسیقي اورې او ته زه دې ولم د ایستلو کار ورسره سم نه شوی. سزا اخوا ته که بیا که څوک دلته داسې ځینې د الله په عز باندې چې حاکم کارونه مني دي او که څوک یې کوي، نو سزا الله خو شته دی په هغه دنیا کې، ولا بیا خپله سزا ورکوي. اول خو تا ملایانو ته او دا علماو ته پکار ده چې هغې ته واز وکړي، هغه سمې لارې ته راته وکړي، نه دا چې څوک وولي. نو بیا هغې د هغې مطابق بیا هغې داسې ویلې چې سرنوالۍ ته معرفي شوي دي، که چېرته سرنوال دغه طالب چې دغه یاسین شهید کړی، یاسین چې دی خپله وایي دې حافظ د قرآن و، یاسین چې و او د دې وایي څو ورځې وروسته د سربندي هم وه، خو د هغې نه مخکې چې لکه حفظ مې کړی او د سربندي وشي، نو هغه بیچاره شهادت باندې ورسېدو. د یو جاهل انسان هغه به د علم د یاسین نه کم و او تقوا به هم د یاسین نه کمه وه، خو دا چې چوکره و د بل طالب او هغې ته ځان ښه معرفي کوو نو ډزې وکړو، څه کې چې زه یو ښه سړی معرفي شم، نو زمونږ یاسین شهید. دا په هر دغلته چې دا کوم ګوندونه په حکومت کې د څو لسیزو راهیسې راځي هغوی کې داسې یي، ځکه او دا زمونږ د افغانانو او د پښتنو افغانانو د ټولو دا کار دی چې مونږ ځان ډېر وفادار او داسې ښه معرفي کوو. بس ځان خودنه دا ځینې هغه جاهله خلکو کې چې علم یې کمی هغوی کې دا شی شته، ځکه هغه کورنۍ کې هم سمه تربیه نه ورکړل شوي او نه سم څه زده کړي. نو اوس طالبانو ته دا پکار دی چې اول په دغه خپله د دې په دې صفو کې چې کوم خلک دي باید دوی ته واز وکړي، دوی ته نصیحت وکړي، دوی په سمه لار کې، ځکه دوی کې چې دي دغه جاهلیت په دیو کې دا ځینې کسانو کې شته. که چیرته طالبان د سارنوالۍ د لارې دغې ته
سزا ورکړي، دغه کوم طالب چې دا یاسین شهید کړی دی او قصاص کې بېرته د دې په مرګ کې هغه بېرته ووژلی شو. سمه ده، ځکه انصاف دی، عدل دی، دا به وشي. که چېرته خپله د دې کورنۍ وغواړي هغه معاف کړي، هغه اسلامي کار دی، هغه بېرته خپله د یاسین د کورنۍ کار دی چې هغه معاف کوي، او که دغه کوي، او که بغیر د دې نه کوم بل دغه ورته پیدا کړو او هغه خوشي کړو، بل عذر ورته پیدا کړو خوشي کوي، نو بیا دا خو ظلم دی. دا بیا هغه اسلامي نظام او کوم شرعي نظام غواړي، هغه خو په عدل او انصاف باندې ولاړ دی، نو بیا خو هغه دوی په هغه لار به نه دي روان. بیا داسې د خولې خبرې دي، په عمل کې بیا څه نشته. خو انشاءالله تعالی کېدلی شي دغې ته چې دی هغه سزاګانې ورته ورکړی شي، او دوی دغې کې ده محکمې ته خو تیاری دي، تیاری بندین هم دي، نو صحیح هغه څه چې اسلامي قوانین دي د هغې مطابق باید ده سزا ورکړی شي. او زه په راتلونکي کې نورو طالبانو ته وایم چې داسې یو عادي شي باندې تاسو قتلونه مه کوئ، خلک مه شهیدوئ، ځکه الله پاک خپله قرآن کې ویلي دي چې د یو بې ګناه انسان وژنه داسې ده لکه د ټول انسانیت وژنه. ولې داسې یو کار کوئ چې هم دا دنیا ځان ته تباه برباد کوي، هم هغه دنیا کې الله ته مختورن ورځئ؟ لکه د صبر زغم نه کار واخلئ. نور دې کې زه ځینې لکه یو څو خبرې نورې هم سره اضافه کوم. ګوره، موږ چې کله یو نظام وي، موږ همیشه دا خبرې کلي که تېر نظامونه مو چې هر څوک هغه څوک چې د نظام خلاف جنګیږي او جنگ کوي، خاتمن د یو هیواد څخه سپور کیږي، د یو چا څخه مرسته اخلي، بیا چې هغه دغه هغه شتون نظام د منځه وړي او خپله دوی په حکومت کې راځي، دوی به بیا هم خپله هغه چا چې راغلي یا چا چې په زور راوستلی د هغې ګټو ته بیا ژمن پاتې کیږي. اوس طالبان راغلي، هغه زموږ ځینې ورونه چې دي، هغه هغه ځینې خپل هغه شخصي کینی یا بغض د دوی سره لري، هغه هم باید دا کارونه کړي. که هره ډله اوس د طالب په مقابل کې جنګیږي او دلته په دې هیواد کې داخلي جنګونه جوړوي، خو دا وګورئ، دغه یو چانه به مرسته غواړي، د یو چانه به صلاح اخلي، د یو کوم هیواد نه به پیسې اخلي، او بېرته به راځي طالب سره به جګړه کوي. خو دا هم به هیواد ورانۍ طرف ته ځي، جنګ طرف ته به ځي، اقتصاد به نور هم ضعیفه کیږي، افغانان به وژل کیږي، او که بیا هغوی په حکومت کې راځي، هغه به بیا خپله ماغه چا چې راوستلی ده ماغې ګټو ته به ژمن یو هیواد بیا په ماغوی بیا پلورلی. نو زه داسې یم چې تل په کار دا دی چې موږ د اصلاح په خاطر باندې د نظامونو کار وکړو، نو دا چې هیواد پسې شتون دغه پسې حکومت پسې ټوپک راواخلو، خپل هیواد وران کړو او د پردو د مغرضو هدفونو دپاره استعمال شو، دغه یو شی پکې دی. اوس خپله سوچ ځان سره وکړئ، زه دا طالب یو بله ډله جوړه شوله، راغله دوی سره وجنګېدله، وجنګېدله څو کاله ورسره جګړه وکړه، طالب اخواته شو، هغه ډله راغله. څه فکر کوئ چې هغه ډله به بیا خپلواکي ولري، یا هغه به د طالب نه بیا ښه امن راولي؟ نو داسې په کار ده چې موږ اوس خو تهارې دا ډله راغلې ده، لکه کار هم کوي، امن هم راوستلی دی، صحیح د دې کې غلطې کړې هم شته دي، لکه دغه تېر دغه کوم کار چې دغه طالب کو دا شخصي دغه طالب غلطي وه او تېروتنه ده، دا داسې خلک ته سزا ورکړی شي، او دغه شي بیا په راتلونکي کې به داسې کار ونه کړي. دا موږ په ټول طالب حکومت باندې نه شو اچولی او نه دولت باندې اچولی شو، ځکه دغه شخصي ځینې د ځان خودنې په دې ځینو زمونږ په دغه ولس کې ځینې ځینو کسانو کې شته، هغه کورنۍ تربیه هم نه لري او هغې صحیح پوهې کړي هم نه وي، هغه کوي، هغه که موږ هر څومره وغواړو که ونه غواړو هغه بیا کوي. د دې لپاره پکار ده چې موږ دغې ته هغه صحیح لارښوونې وکړو. هغه طالبان لکه د جمعې په ورځ چې کوم وخت کې دوی واز کوي، دغه شان خلکو ته لاره وښيي، هغه دې په سمه لاره کې، ځکه کورنۍ کې ورته هغه صحیح شنې نه دي ښودل شوي، همداسې راغلي دي بس لکه وحشانه غوندې، په چای ډز وکړو، که په چای ګزارې وکړو، داسې نه وایي چې دا زه چې دا کم عزت لرم، داسې دغه په مقابل کې دا زما ورور هم دغه عزت لري، باید دا کارونه وکړو. ملګرو، د دې نه چې وروسته زه اوس هغه بلې تفسیرې ته چې ځم، د خپلو لوګو نه به شروع کړم چې هغې کې راځي چې لوی افغانستان شو سره، بیا به د هغې نه وروسته هغه د ورور د تلاشۍ په باره کې چې اوس طالبان کومه تلاشي کوي او کورونو ته ورځي، د هغې په اړوند به درسره لږه تبصره هم کوم، او د ورور چې دی په فارسی ژبې خبرې کړي، د هغې هغه لنډه شانته ویدو هم درسره کړم، تر پایه له ما سره اوسه، هغه هم ډېرې ښې خبرې دي، هغې هم کړي دي او زه په خپله هم تبصره لرم. خو شروع به د هغې نه وکړو انشاءالله تعالی، او بس بیا به پسې وروسته زه ځکه زه دغه اول جوړ کړم، ځکه چې دا بیا هغه زه چې څنګه غواړم ماشان باید ښکاره شي، دا باید دې خاطر راولو، دلته باید زه بیا دغه وکړم لکه داسې بلې کړو. نو دا به زه اوس دا صحیح ویدو به ولګوم، اوس بیا دا دغه کړم چې دا خپل آواز افغانستان شو سرا راسه چلوی افغانستان شو سرا بودر و برکی یو افغان شو سرا
زل چی بیا ی وقداران شو سرا یو زل چی بیا ی وقداران شو سرا بولر اوپر کی یا وفان شو سرا بولر اوپر کی یا وفان شو سرا خبرهای کارتن کلان هایی که در کابل هست هم یک تلاشی کنن قبرهای کارتن کلان ها را. و چی منظور؟ و منظور از این که قبرهای این کارتن کلان ها که از برشنا در برق قرضدار هستند، پس این قبرها هم فعال هستند. قبرها هم فعال هستند. یک آدم 2 متر زیاد که جای بگیره 2.5 متر بیخی که انسان دوره اوج به نونخ باشه 7 متر 20 متر 100 متر قبرهایی که در سطح شهر کابل در بلنداهای استراتژیک جا گرفتن و جریبا زمین به نام قلدخان صاحب که هست که بیادر گل قبرش هست و از برشنا هم قرضدار هستن، اینی قبرها باید بررسی شود. اگر ما میبینیم که در داخل خانهش دیبودک انبارگک داشتن، این قبرها را به این خاطر متوجه باشین که این قبرها موقعیت های استراتژیک هست دوستان، قبرها موقعیت های استراتژیک هست. در خانهش که دیپو داشت قبرش هم داره، چون اینا نمردن، اینا هنوز هم زنده. مردش که از برشنا قرضدار است و هم کم نیست نیله وقتی مردش از برشنا قرضدار است، پس او جا فعال است، قبر فعال است، شاید انبارهای از سلاح و مهمات وجود داشته. بزرگوار تو که قهر میشی سری من میگی روز شامت باز برات میفهمانم که کی هستی لالا همه نرمون ورونو دی خبر وکړه دی دا خبرو کې لکه چې دی د تلاشې په اړه کې ځینې خبرې کړې دي به دې د سویل چې د دې غزنې خبرې ما واورې دي تقریبا 40 دقیقې خبرې کړې وې دی خپل خبرو کې په دې خبره باندې زور اچولې وې څنګه چې یو عادي افغان مو زما کور له طالبان راشي تلاشې دي کې ځکه دا د هغه حق جوړیږي ځکه دغه ته ځینې خلکو سره اصلحه چې دا هغه به خلک تختې د خلکو لکه خلک وړي په خلکو باندې پلاره کې حمله کوي نو دې خاطر باندې وای کورونه تلاشی شي او صلات واغسره چې به دې خبر وکړو چې زما کور تلاشی کیږي نو وای د کرزی سیب او د عبدالله کور دې تلاشی شي لکه څنګه چې د ترخیر مولای سیب کور تلاشی شو په مقابل کې د فهیم کور تلاشی شو خبر شو ځکه وای ډېرې موټر یا اسلحه چې دا هغه تی راو د کورونه راوتل نو دسه په کار دا وای زما کور تم دراشي خو دې سره د کرزی کور د ټولو کورونه دې تلاشی شي چې موږ په دې فکر کې شو اینا چې زه او دغه چې د عبدالله او کرزی صاحب دا لکه امارت ته چې یو اسلامي امارت دی ته ټول موږ یو برابر یو، د څه چې د یو سړی ته په یو سترګه کتل کیږي او بل انسان ته په بل سترګه کتل کیږي و داسې په کار نه ده. نو د ټولو کورونه دی په یو ډول باندې تلاشي شي او هر کور کې چې اصلحه یا نور پټ کړی شوي نور شی چې دولتي دي هغه دې ته واخیستلی شي او هغه د دولت په خزانه کې یا مال کې جمع شي او هغه خلک چې ضرورت لري هغه ته دې ورکړی شي. دا خبره دې کې اوسره مونږ میستو ځکه ځینې ملګري چې دي د تلاشي د دې شیانو ضد دي، خو په کار نه ده ځکه چې ډېرې اصلحې او ډېر دولتي موټرې او دا شیانه چې دي د پخواني چارواکي چې دوی پټ کړي دي او خپلو کورونو کې ځای په ځای کړي دي. دا د دولت مال دی، دا خو شخصي د یو چا یا د یو ګوند مال نه و چې دوی خپلو کورونو ته وړل. په کار دا ده چې دغه مال چې په هر کور کې او دولتی او دوی پټکړی هغه ته باید همدغه تلاشي په واسطه باندې له ټولو نه دغه شي ده واخیستل شي او بېرته دې په بیت المال کې جمع کړی شي. زه به دې دا څو خبرې نورې کېدم بس دا بندو صد بار تلاشي شوه صد بار، اما اینجا دو مسئله دیگه هم وجود داره. وقتی اگر خانه من شهروند عادی را امارت اسلامی تلاشی میکنه، باید خانه دکتر صاحب عبدالله را تلاشی کنه. فعلا در نظام کنونی من نسبت به دکتر عبدالله آدم خوبتر هستم، چون در خیانت ها دست نداشتیم، در جنایت ها دست نداشتیم. شوهرم به نام جانگری که می آمد در مقابلش مثل سگ ضعیف و بی ارزه و چهره از دست داده استاد نشدیم و اشاره بادار امریکایی مثل سگ دنبک نزدیم. اما در زمانش امو دنبکی که اینا می زدن بر باداران امریکاییش در پوست دوزیانان زدیم، خانه های امنش افشا کردیم، سوی سازی هایشان افشا کردیم، فایش سازی هایشان در برابر ایستادگی کردیم. پس بدون تردید که ما و تو از دکتر عبدالله کده آدم خوبتری
دستمان در پول کشیدن ها، دزدیدن ها بیشتر آغشته نیست. در این شب روز آخری که قصر مچم چی دورکایی بود، زبیدار بود، چی اونچنان بود و مچم بخش داتر صاحب عبدالله بود، چی آدمک های ناق ناقی، چی ماش های گذاف گذافی میگرفتن. درست. حالا امارت اسلامی افغانستان، اگر شما در حرکتی که نشان دادین که خانه فهیم خانه میرین، خانه مولوی صاحب در خیلم رفتیم، بسیار حرکت همه جانبه و همه شمول بله پشتون و تاجه اوی که باطن پراخ و شاخدار است، امروز دیگه اصل شکستن شاخهایشان فرار است. حالا یک گپ دیگر، اگر شهروندی ها مرا که در ایسه اول، مرا که در دشت برچی، مرا که در فرزن کارتی چهار خانیم تلاشی میشه بدون شهر، خانه جناب دکتر عبدالله و آقای کرزی، خانه این دو نفر هم لطفا باید تلاشی شود که من بدانم که فرق بین ما و اونو تنتراخچیه که بیادر گل تمام بدبختی در دستشان بود هیچ فرق ندارد. لطفا خانه دکتر صاحب عبدالله رو تلاشی بکنیم که تشت رسوایی او هم بالا شده که او چقدر تفنگ روز مبادا در پیشش دارد. تفنگ برای مردی ساخته شده که در شانه هایش باشد برای مبارزه، برای مبارزه و شکستاندن شاخ ها. تفنگ در نهایت امر برای مردان بچه با او درای دوهای وشت ها که بشکنن. تفنگ روز مبادا یک خودی سرطانی است. لطفا دکتر صاحب عبدالله را و کرزی صاحب و امثال همه از داشتن سلاح های روز مبادایشان یک کمک نجات شان بکنیم که به خودی سرطانی مبادل نشن. خب آرزو دارم به مثابه یک شهروندی که در افغانستان زندگی میکنم تا فردا ما یک گروهی را ببینم که از این عملیات تصفیهوی به خانه دکتر عبدالله و کرزیم میدراید و ما وقت حس کنم که بله نظام امروزی مرا و اونو آدم در یک چشم میبینه و قانون بالای همه یکسان تطبیق میشه. اگر خانه دکتر صاحب عبدالله تلاشی نشود، خانه دکتر صاحب فلانی جان تلاشی نشود، خانه دکتر صاحب بسمدانی جان تلاشی نشود، به این معنا که پس این نظامی است که فرق داره بین ادبایش. یک چیز من میگم که فراموش نکنیم، بعد که این سالو بعد ملگو رو خبر خلاص شده دینا بعد یا پنجابی بار یو څه خبرې نورې دي، هغه به ما بیا د خیر سره اورم. نو دې خبرې وکړې دي، یوه خبره بله وکړه، وایي دغه سید تاسو خو دا کورونه تلاشي کوئ، وایي دغه غټ غټ دغه چې دي قبرونه مزارونه چې جوړ کړي دي کابل کې، که نه وایي د دې مزارونو، که نه وایي دې باندې هغه د برق کوم دغه چې دي بلونه هغه هم پرې راځي، وایي هغه نو دې نه معلومېږي چې دا لا ژوندي دي. وایي دغه ځای کې دا ډېرې مهمې سیمې دي، ځکه وایي ډېرې جګې پرتې دي. وایي دغه هم وګورئ چې دا څومره سلاګانو نه به دا دکی او څومره مهمات به هلته ځای په ځای شوي. نو دغه هم وګورئ، ځکه دغه کتنه هم ډېره ضرور ده او تراشي کوي دغه ځایونه هم وګورئ. او نور خو تاسو واورېدل نو هغې ویره چې لکه دلته باید ټولو ته یو رقم نظر باندې وکتلی شي که هغه زیمه وایي، بلکې وایي زما جرم او زما دغه چې دی خیانت وایي هغه د عبدالله نه کم دی، ځکه چې عبدالله ډېر خیانت کړی، ډېر ما غبنې کړی دی. نو دې په خاطر باندې طالبان چې زما د کور تراشي اخلي، د هغې د کور تراشي هم دې واخلي، ورسره د کرزي صاحب د کور تراشي هم واخلي، ځکه وایي ما واغې کې باید طالبانو ته فرق نه وي، ځکه اسلامي نظام دی، ټولو ته باید په یوه سترګه وګوري. نو دا خو د دې خپل لکه هغه څه نظر چې و هغه ما تاسې سره شریک کړو. خو په کار دا ده رښتیا چې دغه ځای کې ځینې کورونه کې لکه دغه کومه سلاح چې ده بیا هم دغه استعمالېږي، یا دغه عسکري جامې چې دي او بیا نور هغه غلې اوندي او بیا ورځي د خلکو په کورونو باندې ورنوځي، غلا کوي یا خلک تښتي او نوم پکې د طالبانو بندېږي. نو په کار دا ده چې دغه د کورونو تلاشي واخیستل شي او هغه کوم خلک چې مجرم دي هغه ونیول شي او دغه چې ده د دولت کوم مال چې دی هغه په بیت المال کې جمع شي. نو بس زه دا په قطر ځکه دا خبرې هم ډېرې اوږدېږي، زه به دا آخرنۍ خبرې درسره دغه پنجابي هم درباندې واورم، ځکه چې پنجابي څه وایي دا خبرې هم واورئ، بیا به انشاءالله تعالی ساسیزنی سرگندمون دیولونو پروگرام بختم کن. نو دا خبری دادی زتاست دا حکوم آوز عمران نیازی کی جھلک نظر آئی ہے جو اپنی تقریروں میں سیاستدانوں کے خلاف کم اور جنرلوں کے خلاف زیادہ گولہ باری کیا کرتا تھا. ذرا اقرار کرنا چاہتا ہوں، اگر میں غم سے باہر نکل گیا میں آپ کے لیے زیادہ خطرناک ہوں. ابھی تک تو میں چپ کر کے یا آفس میں بیٹھا ہوتا ہوں اور تماشا دیکھ رہا ہوتا ہوں. میں اگر سڑکوں پہ نکلایا نا تو آپ کے لیے چھپنے کی جگہ نہیں ہوگی، کیونکہ لوگ آپ کو پہچان چکے ہیں. مجھے اس خطرے ناک ویڈیو کلپ کو دیکھ کر ایک بہت مشہور مصرع یاد آ رہا ہے. مصرع سنانے سے پہلے یہ وضاحت کر دوں کہ صحیح تلفظ خطرناک ہوتا ہے، کیونکہ عمران نیازی نے خطرے ناک کہا اس لیے میں نے بھی تلفظ بگاڑ دیا.
مصرع کچھ یوں ہے، ہم تو ڈوبیں گے سنم، تم کو بھی لے لیں گے۔ عمران نیازی کی تنگول مول بڑک سن کر میرا جی چاہ رہا ہے کہ اس مصرع میں ایسی تبدیلی کروں کہ آپ کو بھی پتا چل جائے کہ عمران نیازی کس کو لے ڈوبنے کی دھمکیاں دے رہا ہے۔ اسی سیاسی ضرورت کے تحت میں نے اسرے کو کچھ یوں کر دیا، میں جو ڈوبوں گا کمر تجھ کو بھی لے ڈوبوں گا۔ خدا لکه دی خو اخرنه هغه بیت کې لکه قمر باجوا ته ودی ویلې چې د پنجابی چې دا څوره کیږي لکه ما په عمران خان کې په خانه عمران ولې دوی چې فوج او خبرې کولې جنرالانو په سبب خبرې کولې وای دی اوس به دا شروع کړی ځکه یو څو موده مخکې لکه اوس هغه کوم سپورت چې دی پنجابی ارمی چې دا هغه د عمران خان نه کوي، ولدې لپاره نه کوي ځکه چې نور هغه کوم څه چې دوی غوښتل چې عمران خان استعمال کړي په ویر کې د هغې نه علاوه اوس نور څه د پاتې نه دي، نو اوس هغه هغې دپاره دومره ګټور دغه نه دی د عمران خان، نو اوس هغه خپله هم نور نه سپورټ کوي او عمران په دې پوه شوی دی، نو عمران په دې پوهېږي چې یو څه موده وروسته به یا څه وخت وروسته به ما له دغه وزارت دغه کوم وزارت چې دی وزیر اعظم کوم دا وزارت چې دی چې اوس هغه وزیر اعظم دی د دې نه به مې لرې کوي، نو له دې لپاره هغه اوس وایي که چېرته زه د وزارت نه اخواته شم، وزارت اوس ما ورته دوی وایي که زه د هغې نه اخواته شم نو زه به دغه پنجابي ارمی ته وایي زه به وایي تاسو ته ډېر خطرناک شم په نسبت دې چې تاسو دلته کېنولې ما په دې وزارت زما باندې او ټول هر څه تاسې کوئ او زه هسې ناست یم، خو بیا هم په دې خوشحاله یم چې نه زه وزیر اعظم یم، او لکه ځینې پښتانه هم په دې خوشحاله دي چې نیازي چې دی هغه وزیر اعظم دی، نو وای هغه چې دی که زه لرې شم نو زه به ډېر زیات داسې تقریرونه او داسې څه به ووایم، هغه ستاسې ځینې رازونه به یې افشا کړم، نو زه به ستاسو لپاره ډېر خطرناکه شم، نو له دې لپاره تاسې ما ته دغه وزیر اعظمۍ دا کومه کرسۍ ورته دوی او موږ ورته چوکۍ وایو چې دې نه مې مه لرې کوئ، نو دغه خو دا خو دې دپاره چې دا خو اوس پنجابي ارمی غواړي چې دا لرې کړي، نو له دې د بندنامولو دپاره هغه دریهم خان کوم کتاب چې و په هغې کې په دې باندې تور لګولې چې د ځینې ایجنسي اړیکې د مراد سعید سره ټینګې کړی وي، نو هغه مراد سعید او دا په دې پنجابي میډیا باندې دومره بدنامه روان دي لکه هره ورځ د دوی هغه سپه سپه یادوي او په داسې مردارو الفاظو باندې د دوی دوانو دغه کوي یادونه کوي د مراد سعید او د دې مراد سعید خو یو لوی ګلخان هم و، ځکه اوس ګوره تر څو پورې چې د پنجابي ارمی ورته ضرورت و په دې باندې پښتانه کنځل پښتانه پی پی زته کول، اوس چې پوه شو چې دا باید عمران سره ودرېږي هغه نور وزیران چې دي هغه ورسره دومره نه ودرېږي، نو دا هغه ریحام خان چې د دغه ښځه وه د عمران خان هغې یو کتاب لیکلی او په هغې کې دغه مراد سعید په سفیر بد خبرې لیکلې وې او دا دغه په دې تورن په جنسي تو دغه باندې تورن کړي د عمران خان سره، نو اوس هغې او ما هغه حتی قومي اسمبلي چې ورته دوی وایي چې موږ ورته ولسي جرګه وي او په هغې کې په دې بحث کېږي په ټولو پنجابي تلویزیونونو کې په اوس بحث کېږي چې دا دواړه دومره بدنامه کړي که بیا کله دوی د دغه وزیر اعظمۍ نه دا یو لرې کړي او دا بل د دغه نه وزارت نه لرې شي، نو بیا دوی که څه غواړي چې فوج پسې ووایي هغه د فوج ځینې رازونه افشا کړي، نو هغه به دې د مخکې نه دا ولس ته دومره بدنامه کړي چې هغه خبرې به په ولس باندې کوم خاص اغیز یا اثر پې ونه لري، نو دوی ډېر لرې فکر لري خپل کار کوي پښتانه دوکه کوي، که چېرته عمران خان د پنجابي ارمی د لارې نه وي راغلی او دوی پنجابي ارمی شاته نه وي او نه استعمالولی، خو بیا پښتنو د ټولو پښتنو به خوښېدلی، خو دا ټول پښتنو ته دا جوته ده چې دا پنجابي ارمی راوستلې ده هغې د خپلو اغرازو په خاطر راوستلې ده، نو هغه خو اوس یو دوی ته کټپوتلي وایي که نه چې دغه یو قسم ګوډۍ چې شاته یې تارونه وي هغه تارونه سپزیږي هغه مخ ته ګوډۍ چې هغه دغه چې هغه داسې ما څه چې شاته نفر خوځوي راخوځوي ماښام دا بیا ګډا کوي، نو هغه شی دې جوړ کړی و، نو دې په خاطر باندې هغه باشعوره پښتانه چې و هغې ته معلوم و چې داسې یو شی دی که دغه عمران خان که په هره چوکۍ کښېنئ که هلته پیر څوک کښېنئ شاته تارونه چې هغه په کوم باندې دا حرکت کوي او خوځوي هغه د پنجابي فوج ارمی سره دي، نو داسې یو شی و، نو د دې لپاره دا ځکه پښتانه هغه اصلي پښتانه چې دا نه سپورټ کوو سید هغه ګلخانان ورسره و ګلخانان پرې نه پوهېدل، ځکه ګلخانان په دې ودې پوهېږي چې پاکستان څه معنا ده او د پښتونخوا څه معنا ده، نو هغه په دې څه پوه شي چې دغه پاکستان څوک چلوي او دوی دا زنده باد چاته وایي او دغه چاته وایي، ځکه دا یو سوچ غواړي فکر غواړي. زه دې لکه اول به هم د دې سلطان شیرانی ورور نه شروع کړم، دې لیکلي پښتنو پښتون جرګه بنو مشر محمود خان اعلان کړی لږې خبرې پرې وکړې ان شاء الله تعالی زه به بیا یو پروګرام مکمل وکړم،
اوس په څه خبرې وکړو، خو هر هغه جرګه چې هغې کې پښتانه راټولېږي او هغې کې لکه مذهبي ډلې هم پکې او ملت پاله ډلې هم پکې، او دوی خپل خبرو باندې بحث کوي او د پاکستان نه لږ را ووځي او د پښتنو هغه مشکل ووایي، پښتانه پښتنو په دغه باندې خبرې وکړي، په پښتو ژبه خبرې وکړي، د پښتنو په یووالي خبره وکړي، د پښتنو په وسایلو خبرې وکړي، پښتونخوا کې د اقتدار باندې خبرې وکړي چې دا څنګه پنجابیان استعمالوي او موږ باید دا څنګه خپل لاس راوړ، په دې کې خبرې کوي. دا هر هغه جرګه چې هغه باید ټول پښتانه یې سپورټ کړي. اوس وګوره نن دغه په دغه کې چې دی لکه دوی خو په یوه بل بې ورواړی، خو دغه کومه دماکه چې په دغه کې شوې ده په قصه خانه کې پېښور کې دا چا کړې، خو دغه پنجابیان یې کوي، دا آیس آی خلک یې وکړي، د دې لپاره کوي ځکه چې هلته تحریکي طالبان پښتونخوا یا پاکستان هغوی ورنه ازادي غواړي، او دوی خپله بار بار وایي چې هغوی ویلي چې موږ د قبایلو منطقي ازادو دا د افغانستان سره کوو، دلته عمارت جوړوو او وروسته بیا تر اټکه پورې د سره زموږ حساب دی، او په همدې باندې د سولې خبرې هم روانې وي. هغه خبرې ونه منلی شوې، نو بیا دوی سره داسې لاس پوڅي لکه د دغه دغه چې دی لکه مخکې مولانا صاحب ملک وت ویل، د هغې د مدرسې کسان چې دي هلته بیا داسې ځینې خلک برین واش کوي، بېرته په داسې ځای کې یو دغه وکړي هغه د عیسای خپل خلک کوي لکه دغه نور طالبان په بندنامه کې، هغه راشي بس یو ډس د ځانه پورته کې چې وکړي چې هغه اصلي طالبان چې دي چې د یو ایډیالوجي لپاره جګړه کوي، چې د پښتونخوا د خپلواکۍ لپاره جنګ کوي، د لوی افغانستان لپاره کوي، د هغوی نوم په بدای شاته ټول هم دغه ایس آی دغه رقم په مونږ چاودنو او د دوی شوینو چې دی شاته صرف او صرف ایس آی دی. په دې به زه ورځ بیا مفصلې خبرې کوم، خو پښتانه پرې نه پوهېږي، الله دې په دوی پوه کړي، ځکه چې که تاسو د خبرونو هغه اصلي دغه ته تجزیه وکړئ، خپل ځان ته پرې سوچ وکړئ. ګوره یو څه موده مخکې په دغه پنجابي میډیا کې په دې به تفسیرې کېدلې چې په دغه چې دي طالبان هغه سره د سولې خبرې روانې وي، او هغه د سولې خبرې ولې رد شولې، هغه هغه اصلي شاته ولا هغه مقصد وي، هغه وایي چې د پښتون د قبایلو دغه سیمې چې دي لومړی دا موږ ته خوشې کوي چې موږ دا د عمارت جوړ کړو او دا د افغانستان سره شامل کړو او ورسره ګډې کړو، بیا به وروسته د نورو پښتونخوا خبره به در سره بیا وروسته کوو، په دې باندې به زموږ سوله راشي په دغه مقصد. نو دغه مقصد دغه طالبان به دوی څنګه بدناموي؟ بمونه به دوی الوزي، پښتانه به دوی وژني، هدفي وژنې به دوی کوي، او رړي بیا په چا باندې؟ هغه پښتانه چې لوی افغانستان غواړي، هغه پښتانه طالبان چې دي او قبایل آزادول غواړي، ورړي بیا په هغې باندې؟ ځینې ګلخانان بیا ورسره مني، هغه ځینې بې شعوره پښتانه بیا ورسره مني، اصلي خپل دښمن به ورته معلوم نه وي، ځکه دوی خو همدا کار کوي چې تقسیم یې کوو، حکومت پرې وکړه لکه مخکې تیر ځل همدا کار وشو. نو دې باندې باید پښتانه ډېر هوښیار واوسیږي، ځکه ډېر خلک به زما سره زما په دې تجزیه کې هغه به راسره هم نظره نه وي، خو اصلي خبره همدغه ده. نو انشاءالله تعالی زه به دا کوشش کوم چې دا زموږ غږ له ډېرو خلکو ته ورسیږي، او اصلي پښتانه به دې پوه شي چې دغه څه پس دینه چې به څه دماکي کېږي، او هغه ملت پاله پښتانه به وژل کېږي، دا به ټول ایس آی وژني. په دې باندې باید پښتانه ټول لر او بر دواړه پوه شي. نو زه به دا دغه له شانه تېر کړم، که څوک کوم بل چا کمنټ لیکلي هغه به دغه کوم دې ملګري لیکلي وایي زمانی سیب ژوند ژوند نړۍ مننه وروره، الله دې تا ژوندی راته لري، او دا چې دی دی بل ورور هم دې به زه بیا تېرو دی لیکلي دي عبدالکریم سلامونه ژوندی او بریلی اوسې نړۍ مننه وروره، راته تا هم ژوندی لري، خوشحاله او آرامه اوسې دي مومن صاحب راتکار دغه را لېږلی دی، او سلامونه ونیکي هیلې نړۍ مننه ژوندی اوسې. دې ورور ځنې دغه چې دی کنه لکه هغه بیا زه په دې لکه ډېره تبصره نه کوم، خو دغه لکه دمه ځکه بیا ونه وایي شاپور مومن ورور دغه خپل دغه چې را لیکلی دی، په دې زه اوس فلحال خبرې نه کوم ځکه وخت کم دی، بیا په بل ور په دې باندې بیا خبرې وکړو. دې دغه ورور چې دی عبدالوهاب محمد سلامونه هم دي کې هیلې زماني ورور تا ته او ټولو لیدونکو ته، دې د کونړ پیشه باید په جدي توګه وڅېړل شي، او مجرم ته باید په شرعي او اسلامي نظام کې سزا ورکړل شي. دا په دې باندې ما خبرې وکړې، او دا چې دا کنه لکه ما ته خبرې وکړې، هغه کوم طالب چې دا کسان کس شهید کړي او بل زخمي کړي، او هغه سهرنوالۍ ته معرفي شوی دی، محکمې ته معرفي شوی دی او بندي دی، نو د هغې څېړنې نور سبا انشاءالله تعالی هغې ته په دغه اسلامي اصولو مطابق سزا ورکول کېږي. او دې لیکلي قربان خدي عبدالوهاب محمدي ورور دام زمنګ او د دې نظر یو دی، وي قربان له هغه ورځې چې ملي افغانستان جوړ شي نړۍ من انشاء الله تعالی ورور جوړیږي به د خیر سره، ته پښتانه خپل مننه کې سره پوي شو خپل به جوړیږي. ها محمد آصف صافی لیکل کړي خدا دې ډاکومېنټ لیکلي دی نړۍ من ورور، او ا
و د بازي دي لیکل چې د بل کومل کوم لیکل د بازو طالبانو د خراب دي بالکل ځنی پکې لکه هغه ځنی ځنی دي چې دا غو هغه ځنی کړنی چې دي هغه باید وګندل شي او هغه ته سزا ورکړي چې دا نو نور تی به پرت واخلي ځنو ته باید اول نه ډیر زیات وازه او خبري ورسره وشي ځکه چې ډیر پکې لکه به تعلیم هم دي او د اسلام هغه د اصول هم خبر نه دي هغه اسرائیل هم نشته دي او نه کورنۍ تربیه لري نو هغه باید اصلاح شي هغه باید نور دا علما چې دي هغوی ته باید وازو کړي هغه باید پوهه کړي نو په دې اخره کې بس سنی خان یو سلام را لېږلی دی دا به ملګرو سره ښکاره کړو او نور نو ملګرو بس تقریبا هغه دی نیم ساعت پوره شو تر بله ویدو پورې الله جل جلاله وسپارم خوشحاله ارامه او سوکاله ژوند لرئ د الله جل جلاله په امان.